کې بهترین ورځې دا 10 ورځې دي او ډېر د اهمیت وړ دي. تېره جمعه د دې اهمیت ویلی شوی و. اوس په دغه 10 ورځو کې په دې کې 9 د ذوالحجې دې ته یوم عرفه ویلی کېږي، د عرفې ورځ. په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې الله رب العزت په دې کې خپل بندگان آزادۍ د اور نه، په دې کې الله خپل بندگان د اور نه آزادۍ، او بل طرف ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، موطا د امام مالک کی روایت نقل لے کہ افضل الدعاء دعاء یوم عرفہ، بہترین دعا چې دا نو هغه دعا د ورځې د عرفې ده. پکار ده چې انسان په دغه ورځ باندې ځان دپاره دعاګانې وغواړي د الله رب العزت نه. بل په دې ورځ کې د عرفې په ورځ مسلم شریف کې حدیث راځي، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تپوس شو د عرفې د ورځې د روزې په باره کې. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي یکفر السنة الماضیة، دومره ثواب لري د عرفې د ورځې روزه چې د تیر شوي کال ټول ګناهونه الله رب العزت په دې سره معاف کوي. نو پکار دا ده چې زندګۍ کې پته نه لګي بیا دا ورځ مونږ او تاسو راځي که نه راځي، بیا مونږ او تاسو ته نصیب کېږي که نه نصیب کېږي. پکار دا ده چې مسلمانان په دې ورځ باندې روزه ونیسي. او صاحب دو الموسوعة الفقهیم ذکر کئی واتفق الفقهاء على استحباب صوم یوم عرفہ. د فقهاو په دې باندې اتفاق دی چې د عرفې د ورځې روزه دا مستحب ده، دا مستحب ده. او دا د عرفې ورځ بیا ذکر کئی چې وهو اليوم التاسع من ذی الحجہ، دا 9 ورځ د ذی الحجې ده. نو پکار ده چې مسلمانان په دې ورځ باندې روزه ونیسي. دا یو خبره شو متعلق د عرفې.